أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. زنن يوتيوب چینل جوڑو ما او داغنم بئی پی ٹی آئی او مسافرو مسافرو باندی قربان ملک او پا مسافرو باندی قربان ملک داراله سبسکرایبر کې داراله سبسکرایبر کې او دا نور چینل چې دی ملک سي یار بعد د خبره ده کنه چې دا نور چې کوم دی اوریجنل چینل چې کوم دی اوریجنل اصلي چینل دا دی او دا نور بوغز دی دا زنه منم دا ټول زه د سره نه منم نه منم دا د نواز شریف پشان کرواړې کې زمونږ او دا د نواز شریف پشان ته کرواړې کې دا زه قطع نه منم او کنه ګوره ملک او دا زنه منم زمونږ د پیج نه ویډیو غانې رالی او د یوټیوب چینل یې ولې جوړې کړې دي نو دا حق خو زمونږ کیږي دا حق چې کم دی نو دا زمونږ کیږي زمونږ ملک صاحب به د خپل حق تپوس کوي او زه به د خپل حق تپوس کوم تپوس او ملک صاحب دا نن لا ولنې ویډیو ده او د یوټیوب چینل یې جوړ کو د چینل نوم یې دی په پی ټی آی او په مسافرو باندې قربان ملک دا ولا لای سبسکرایبر کې ویډیو ولا شیر کې ویډیو وی ګوره دا لا ولا نه ویډیو دا د دینه بروسته خسته خسته ویډیو غانې مونږه ان شاء الله اپلوډ کوو دا پیج نه بلایم راځو په پیج بهم شیر کوو په یوټیوب باندې بهم ورکو چې خلک سپا ویډیو غانې ګوري لکه چې زمونږ د پیج نه ویډیو والی نو هغه بیا خړه پړې تصویر هم وسره نه نو نن مونږ خپل چینل آغاز وکړو او تاسو ټول مسافر ته پی ټی آی والا ته دا خواست چې دا چینل سبسکرایبر کې او ویډیو د ملک صاحب ګوره او د غغلا د غلو ته سوې ملک صاحب نو د غلو ته دا وایم چې ګوره دا یو درته وایم تاسو دې نن نو شریف په شان ته غلو خلک وي ګوره څنګه چې زه خلاف یم دغسې عمران خان خلاف دې دې غلو وګوره او کنه دا کوستانه دا ککې ستا ویډیو غانو باندې ځان لا او ځان نه پیسې را پیدا کړي دا ممه نه ملک سی دا زه قطع نه منم څنګه چې د خان سی پی خلاف ده دا چې زم خلاف دا زه نه منم او زمون چینل کامیاب کې مسافر ورونو د چینل نوم یو پیر بیا واوره په پی ٹی آئی او په مسافرو باندې قربان ملک او یو پیر به دا واوري چې په مسافرو باندې او په پی ٹی آئی باندې او قربان ملک پی ٹی آئی زندہ باد او پی ٹی آئی زندہ باد او عمران خان زندہ باد او طارق انصاف زندہ باد او پاکستان زندہ باد ډیر ښه ملک صاحب السلام سلام